ما په پردیس کې که په سرو سپینو گذران کړی دی، په هر قدم مې د خپل خړ وطن ارمان کړی دی، او هغه زما په قسمونو باور نه دی کړی. ما یې په هر ټکی یقین لکه قرآن کړی دی، او که ماته نه شوه خو د زړه شیشه یې پړه کوچاوده، د بختور په سوچه مینه یې ګمان کړی دی.